اول به یو څو شعرونه وایو چې که د یاد شي کومه شپه کې باران ورو ورو ورېدو که د یاد شي کومه شپه کې باران ورو ورو ورېدو زه دې ناست وم دروازه کې باران ورو ورو که د یاد شي کومه شپه کې باران ورو ورو ورېدو زه دې ناست وم دروازه کې باران ورو ورو او توره شپه وه ستا کوڅه وه ما ته اوس هم ګرانه یاد شي توره شپه وه ستا کوڅه وه ما ته اوس هم ګرانه یاد شي ژړېدم ساړه ساړه کې باران ورو ورو او ما خو ویل چې کنې یو ګړی کیدای شي چې راوځي ما خو ویل چې کنې یو ګړی کیدای شي چې راوځي ښه ته ناسته وې کوټه کې باران ورو مهرباني دا څو شعرونه و ټولو ښکلي کلامونه ویله نن یو نظم دی که اجازه وي لږ اوږد به وي مهرباني نظم دی ژمي نیمه لیکلی چې پر اختیا چې سپرلی خوږ دی پر اختیا چې سپرلی خوږ دی چې رنګ رنګ ګلونه ګل وي ښکلي ښکلي رنګینې وي پکې ګل هاره غوټې وي ښه سړه هوا چلیږي یخه یخه وي لګېږي بهار شور د بلبلانو ته یو ستر چنار د لاندې په یوه خش لیدلي کاټ کې د دنیا نه نخبره خوان د یخ سوري ته ناست وي او در سره یو څو ملګري چې د زړه وي په تا پوه وي خوان حقا چې در سره وي غلي غلي هم بیدیا وي خو مطلب مې دلته بل دی د سپرلي انکاري نه یم زه د یخ ژمي کې ساه کړم چې ټول خپل خپل کور کې ناست وي د یخنۍ د ډېرې ویارې څوک بهار وتی نه شي ستا صدر په اوږو خور وي د اشنا کلي ته لاړ وي د صنم لارو ته ګوري چې څوک نه وي پورې وورې انتظار کوي راپیږي ښه ښایسته باران شروع وي ته همدا وایي چې خدایه که لږ دومره مهربان شي چې یوه ګړۍ راوځي لږې ښکلی بشر وکسم ته همدې فکر کې ډوبې چې نڅا پر ښکاره شي او غنیمت وي چې راوځي درته ښکلی مخ څرګند کړي درته غلي شان مسکی شي یوه بله وعده دیر کړي د راتلو د تمدار کې او یو ګړی دیدن یوه شي داسې خوان بل ځای کې نه شي زموږ پټ پټ دیدنونه چې د هسې رنګ خوندونه د هغې مستې نازونه زموږ پټ پټ دیدنونه چې په یخ ژمي کې کېږي که ګلی هم راورېږي یخونده ما ترې زار کې که د ژمي کیسه دا وي د مینو لیدل کېږي داسې سل ژمي د راشي داسې سل سپرلي ترې جار شه که ګلی هم راورېږي چې یخونده ما ترې زار کې که د ژمي کیسه دا وي د مینو لیدل کېږي داسې سل ژمي د راشي داسې سل سپرلي ترې جار شه چې زما زړګی پرې روغ چې زما زړګی پرې روغ